د چارو له شنونکي ښاغلي سید اکبر اغا سره غږیږو چې همدا شیبه د سکایپ له لارې راسره وصل ده. اغا صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. غواړم وپوښتم چې په ټوله کې د مسکو فارمټ غونډه د افغانستان لپاره څومره یو مهمه غونډه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، ستاسې همکاران ته، ستاسې اورېدونکو ته وایم. وعلیکم السلام. زما فکر باندې دلته که سړی وګوري، اول اهمیت د مسکو د غونډې دا دی چې داسې معلومېږي چې په دې کې هغه اعتماد لاسته راوړل شو. یعنې که وګورو د ډېره وخته بې اعتمادي په افغانستان باندې د مملکتو، خصوصا د آسیا د بعد غټو مملکتو، دلته دا اعتماد راوړستو. اعتماد هم په دې رالی چې دا دوی ته معلومه شوه چې تروریزم په افغانستان کې چې دی هغه د طالبانو په واسطه باندې ختم شو، یا طالبانو ته خلک د تروریزم نسبت کوي، هغه په واقعیت باندې بیرانه دي. او مخدره مواد چې دي هغه په افغانستان کې د طالبانو په وخت کې صفر ته ورسېدله. نو زما فکر باندې دا هم یو خبره وه. او دغهرنګه په مسکو په غونډه کې د عملي تعامل خبره شوې ده چې باید چې د افغانستان په باب باندې عملي تعامل وشي. دا خپله د اعتماد یو لو ذریعه ده چې د دوی په مابین کې اعتماد رالی. نویعنې هغه صاحب، ستاسو په نظر باندې په دې وروستیو درې کلونو کې اسلامي امارات چې په افغانستان باندې واکمن شوی ده، روسیې په دغه برخه کې پوره باور نه درلوده، یا په دې برخه کې د باور له اړخه ستونزې وې؟ په دې کې شک شبه نشته چې روسان په څو نسبتو باندې په افغانستان باندې بېاعتماده و. یو د دوی هم دا زړه ته نه ولوېده چې افغانان زموږ سره هغه خبره یېره کړي چې هغه په افغانستان موږ تر اشغال لاندې راوستلي وو، ځکه چې اکثره په سر د قدرت باندې چې راغلي وو هغه مجاهدین خلک وو، یا د مجاهدینو زامن وو، یا د مجاهدینو قریبان وو. نو دا دوی هم دا زړه ته نه ولوېدل چې دوی دې په موږ باندې اعتماد باور وکړي. یوه خبره دا ده. دوهم دا و چې دوی د افغانستان ته د شک په سترګه کتل. دوی دا د فکر کوي چې د افغانستان به په د منځنۍ آسیا په ملکو کې داسې لاسوهنه وکړي چې خلک به دعوت کړي د ځان دپاره، هلته بیا د ځانه سره ملګري کړي، د منځنۍ آسیا د بعضو ملکو په مخالفت په مقابله باندې به وجنګوي، یا داسې د دې په مثل باندې نور شیان وو. زه فکر کوم چې اوس په درې کاله کې دوی ته دا معلومات وشو چې افغانان چې دي هغه د تروریزم ته وتلي خلک دي، او تروریزم نه دي، دا خلک یې په دې باندې. بلې، هغه صاحب، خو سره له دې چې تاسې د اعتماد یادونه کوئ، د مسکو فارمټ په غونډه کې په خپره شوې اعلامیه کې او نورو په څنډه کې چې کومې لیدنې کتلې سوي دي، په دې باندې ټینګار سوی ده چې باید په افغانستان کې د ترهګرۍ ضد په وړاندې باندې اسلامي امارات اقدام وکړي، او دلته که ځینې ګواښونه موجود وي د هغو په وړاندې باید ودرېږي. فکر نه کوئ چې لا هم روسیه او د دوی متحدین د افغانستان په اړه باندې اندېښنه لري؟ نو دلته ځینې شیان په روسیه باندې خپله راځي. که سړی وګوري، افغانستان چې دي مخالفین لري، د مخالفینو ځای چې دي د روسیې په بعضې بعضې ممالکو کې دي، چې لکه تاجکستان واخله، یا مثلا د باندې د روسیې څخه په نورو ممالکو کې ستا هغه خو ډېره دغه دا د بیره د خوف د افغانانو د روسیې د تاجکستان څخه ده چې هغه به په دې کې وکړي. دا روسان هم باید په دې کې کوشش وکړي چې مخالفتونه چې دي هغه د افغانستان په مقابل کې خاموشي کې، یا هغه ممالک چې هغه د افغانستان مخالفینو ته ځای ورکوي، هغه ځای دوی دغه کې هغو ته وایي چې ځای مه ورکوي، هغه د منځه یوسي. دا یوه خبره. دوهمه دا خبره، دوی خامخا دا شک وو چې په شک په سترګې کتله چې زموږ دوی یعنې دلته که وګورو د جهاد په وخت کې د روسانو د مقابلې وخت چې جهاد د هغې په مقابل کې جهاد و، په هغه وخت کې د منځنۍ آسیا ملکونه چې وهغه د روسانو څخه آزاد شوله، په هغه ملکونو کې ډېر خلک وو هغه اسلام ته ډېر مایله شوله. نو بیا دوی راولاړ شو، د هغو مقابله او مخالفت یې شروع کړي. هغه خلک بیا راغله په افغانستان کې، د بل امارت په وخت کې په افغانستان کې داسې نه چې افغانانو راوغوښته، دوی خپله راله ځای نه درلودې په افغانستان کې، ځای په ځای شوله. په اوسني حالاتو کې دوی دغه هغه فکر هم ورسره و چې طالبان به مثلا ورسره بیا به هغه خلک کېږي، د طالبانو په بغل کې به خلک وي. خو عمالي کې طالبانو چې د دوحې په تړون کې دا وعده وکړه چې د یو ملک خلک موږ دلته نه ساتو او نه ځای ورکوو، هغه دوی اوس دوی ته معلومه شوه چې طالبان نور خلک دلته. بلې، هغه صاحب، دغه موضوع چې تاسو ورته اشاره وکوله، تا بند د دې تر څنګ یو هم له تور لیست څخه
د اسلامی امارات وتل دی چې مسکو لا هم په دې برخه کې اقدام نه ده کړی، خو ډېر مخکې هم یادونه کړې وه چې ښایي په راتلونکي کې اسلامي امارات د مسکو د تور لیست یا غمنه او ډلو له لیست څخه وباسي چې له دوی سره دي. ولې لا په دې برخه کې هم روسیه اقدام نه ده کړی سره دی چې د شک و شبهې او یا هغه د باور فضا اوس رامنځته شوې ده د کابل او مسکو ترمنځ؟ اوس خو موږ هم په داسې حالاتو کې واقع یو، داسې نه دي چې اوس د مسکو دا شپږمه غونډه چې اوس دلته وه په دغه باندې به موږ اوس ډېر اطمینان کوو، ډېر اعتماد به موږ ته حاصلېږي، اطمینان به حاصلېږي، ډېر اعتماد به باندې کوو. یعنې د اعتماد صورتونه اوس هم نشته، ځکه که اوس موږ وګورو په مسکو په ډېرو شیانو کې زموږ سره تر اوسه پورې هغه خپل اخلاص نه دي ښکاره کړي، که د رسمیت موضوع ده هغه مسکو نه ده تر اوسه پورې عملي کړې، که د تعامل موضوع ده مسکو تر اوسه پورې نه ده عملي کړې. یعنې مسکو تر اوسه پورې هم د دنیاوالو سره په د عدم رسمیت په باب باندې یو ځای روان دي، په یوه سب کې ورسره روان دي، دا کارونه کړي دي، او د عدم تعامل په باب باندې دوی په دنیاوالو سره یو ځای روان دي. او دا خبره چې اوس دوی کوي چې موږ به دوی د تور لیست وباسو، دا خو زموږ لپاره ډېره ګټه وه، ګټه ده که دا کار وکړي دلته به دلته څو فایدې دوی وکړي. یو به هغه وي چې ملل متحد نن موږ ګورو هغه د دنیاوالو خصوصا د غربیانو یو ذریعه ده د خلکو د وهلو ده، یا وسیله د خلکو د وهلو ده. نو مسکو به د دې سره جلا سي، یعنې دا په ملل متحد کې دوی راولا سي په تور لیست کې خلک داخل کړي، ملل متحد په واسطه باندې مسکو هم ورسره همفکر و همغږی و، اوس هغه همغږی به د مسکو ورسره ولاړ سي، هغه به بیا داسې یو اقدام سبا نه کوي چې هغه به بیا د افغانستان یا د بل داسې ملک اسلامي ملک هغه په زیان بني، یو به دغه وي. دوهم به دا پیدا ورسوي چې دا خلک د تور لیست دغسې د دې ګټه ایسته سي، د دې ګټه ملت و ولس ته رسېږي، ځکه ولس د هر وزیر چې دی هغه د ولس خادم و مزدور دی، د ولس لپاره دوی دي، ګټه ولس ته راوړي د باندې، نو دوی بندیز پر ولګوي هغه د باندې د دوی تګ منع سي، نو ولس ته به ګټه راوړي. یو هم د دې مسایلو تر څنګ چې تاسې یادونه وکوله، یو هم دا ده چې د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست ښاغلي امیر خان متقی له سرګیلاروف سره د روسیې د بهرنیو چارو له وزیر سره کتلی دي او په ځینو موضوعاتو باندې خبرې کړي دي. د مسکو فارمټ غونډه، په دې غونډه کې د افغانستان ته د یو ځانګړي میلمه په توګه بلنه او د افغانستان په لارو چارو خبرې اترې، او د دې تر څنګ د دې غونډې په څنډه کې د سرګیلاروف سره د ښاغلي متقی لیدنې ته په کتو سره فکر نه کوئ چې دا مهال کابل له مسکو سره د اړیکو په برخه کې کابل مسکو ته ډېر نږدې سوی، دغه مسایل د واشنګټن اندېښنې نه راپاروي؟ خو زه خپل اول دونی وایم چې افغانستان باید چې متوازن سیاست ولري، دا چې د یو طرف ته ډېر مایل کېدل هم په کار نه دي، ځکه چې روسانو هم په افغانستان کې اشغال راوستلی دي او امریکایانو هم اشغال راوستلی دي، اشغالګر دواړه دي، او روسان هم هغه اشغالګر دي چې هغو بنیاد اشغال ایښی دي. دا حالات چې په افغانستان کې نن راځي د هغو بنیادګر دوی دي د افغانستان په باب باندې. اما لیکن دا خبره بیا که سړی د منطقې په سطحه باندې وګوري، د روسیې وزیر خارجه دا خبره هم کړې ده، دا خبره یې ډېره ښه کړې ده چې غربیان وایي چې د افغانستان په جوړ و ناجوړ کې یوازې خپل دغه ونه کې چې دوی افغانستان خپل په ځان باندې دغه کې چې موږ به په افغانستان کې جوړ و ناجوړ راولو. رښتیا هم اوس واقعیت داسې روان دي چې اوس غربیان اوس په افغانستان کې لاس اچولی دي، اوس که موږ وګورو دواړه اشغالګر دي روسانو د افغانستان په باب باندې تر اوسه پورې داسې یو منفي اقدام بیا چې د اشغال صورت یې پای ته رسېدلی دي بیا منفي اقدام نه دي کړي. خو اوسني حالاتو کې که وګورو غربیان چې دي په افغانستان کې د افغانستان څخه خلک باسي، په افغانستان باندې د دوی تیاری ګرځي، په افغانستان کې د سایسي د همسایګانو په واسطه باندې دوی د افغانستان په مقابل کې مستعملوي، فقر و احتیاج و دا بیچارګي دلته په افغانستان کې راولي دپاره دي چې فصل په مابینځ کې د حکومت و د ملت تر مابینځ راشي. دغه ځینې شیان چې اوس روان دي د هغه طرفه چې هغه شل کاله اشغال کړي وه اشغال یې پای ته رسولی نه دي، اما لیکن روسان چې دي تر اوسه پورې هغه اشغال پای ته رسولی دي، د اشغال چې پای ته رسولی دي بیا تر هغه وروسته بیا د مقابلې او د مخالفت کوم نښو نشانې نه لیدل کېږي، نه د کمونیستانو. هغه صاحب که په لنډه کې ووایه په اوسني وخت کې د سیاست توازن څومره مهم ده له روسیې سره او همدا ډول د لویدیځې نړۍ سره؟ زه خپله په دې باندې یم چې موږ تر اوسه پورې په داسې حالاتو کې واقعي نه، موږ روسان لاس نیسي
او نه لاس نیولې د کوګورو امریکایان چې د امریکا افغانستان ته راغله په دغه وخت کې روسانو هیڅ غوږ نه وګیروي، نه چینایانو غوږ وګیروي، او نه بد جوړې چې د آسیا یو ملک ته تش راځي او دلته زموږ په څنګ باندې ملک زموږ همځایه ملک دی تش په دې کې مداخله کوي. د دې د مداخلې ونه غندل، د دې مقابله او مخالفت یې ونه کړي، او در هغه وروسته د رسمیت په باب باندې کم اقدام هم دوی نه وکړي. نو زه خپله په دغه نسبت باندې بیا وایم چې دلته یو متوازن سیاست ته په کتل په کار دي چې یو متوازن سیاست وشي په مابینځ کې د غربیانو د شرقیانو په مابینځ کې، دا دې ته درسته. عمالي کنرالو د منطقې په سطحه باندې روسانو کې هم دوني توان نشته، نه په چینایانو کې، نه د آسیا په نورو ملکونو کې، لکه اروپا یو اتحادیه جوړه کړي خپل د دفاع دپاره ټول د آسیا سره یوه کړي، دا په دې کې هم دا توان په دوی کې نشته چې دا کار وکړي. خو بیا هم چې د ملي منطقې حکومتونه دي کېدلی شي چې تر نورو حکومتو دوی حقدار شي چې د یو ملک چې هغه د آسیا ملک وي لکه افغانستان، د جاغه په جوړښت کې د دوی اقدام زه فکر کوم تر نورو ښه دي. خو بیا هم زه خپله د افغانانو دپاره یو متوازن سیاست ښه بولم چې هغه متوازن سیاست وي، ټولو خلکو ته په یوه نظر باندې وګوري، یعنی غربیانو شرقیانو کې داسې یو خوخوا مختاره نه کړي چې هغه ابل خوا زموږ څخه شاته شي یا زموږ مقابله او مخالفت شروع کړي، ځکه چې د مقابلې او د مخالفت په صورت کې لکه ما چې وویل روسان د دې نه دي چې هغه بیا زموږ په بغل باندې ودرېږي، هغه مقابله او مخالفت تر پایه راسره ورسوي. ډېره مننه کوو آغا صاحب. کور مو ودان د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی سید اکبر هغه و چې د مسکو فارمټ په غونډه یې راسره خبرې کولې.